تاسو معلومه ده موږ پرمختګ ولې نه کوو، موږ ترقي ولې نه کوو، موږ وړاندې ولې نه ځو، موږ شاته روان یو. زما په نظر خبرې وجه ډېرې دي، خو یو وجه زه درته وایمه چې موږ کله د پرمختګ په لور روانېږو، مخکې ځو، ترقۍ په لور موږ ځو، موږ صرف غواړو چې زه دې لاړ شم، موږ نور نه پرېږدو، موږ نورو تخپې وهو، موږ دا ډار ساتو په زړه کې چې اسې نه زه شاته پاتې شم، زه وروسته پاتې شم او دا بل انسان ما نه مخکې شي. یو ټولنه هله پرمختګ کوي، مخکې ځي، چې ته د ترقۍ د پرمختګ په لور روانې که نه، ته لس نفره نور هم د لاس نه ونیسئ، هغوی ته لاره وښایې، هغوی په غلط دی، ته ورته صحیح طریقه وښایې چې داسې نه داسې، ځان سره یې راواخلې، ځان سره یې ودرې، ځان سره یې روان کړي، هله به موږ ترقي کوو. او تاسو ته معلومه ده هغه انسان چې په دې نیت نورو ته موقع نه ورکوي، نورو ته خپې وهي، هغه بیا خپله مخکې نه ځي، هغه که مخکې لاړم شي هغه درس خوري، ځکه چې هغه بیچاره هغې ټول عمر د بل په خپو وهلو تېرېږي. که دا وخت خپل ځان ته ورکړي که نه چې مخکې لاړ شي، او که دا وخت یو مثبت انرژي باندې دا نور نفران، دا نور خلک، دا نور کسان هم ځان سره روان کړي که نه مخکې لاړ شي، نو دلی سکون به مې د دې سره تر څنګ به لس نفره نور لاړ شي مخکې، او ټولنه به پرمختګ وکړي.